خاش هغه دې د سوق په طریقه لکه سوق بسنګ سړی وای نه کنه هغه چې کوم دې د دغه یادو ما سوق چې کوم دې جوړې دو او چې سوق بسنګ جوړو سره تاسو سلام چل درځي مال خو راځي په چې هغه سوق ته دې خان دا بسنګ چې کله سوق هم تیارو ما کنه زه چې کله هم سوق تیارو ما نو زه کوشش زما دا وی چې د سې سپکی وی چې هغه دومره طاقت ور وی چې هغه سوق استعمال کی چې هغه ته پاغه ورس پته ولګي چې واقعي چې دې کې طاقت شته د خپل مشرانو د پاره د خپل مشمان د پاره او د کم ځوانانو د پاره او سني ځواني هم داسې لګ دغه دغه کنه یې رجب بس هغه تو سنې ځانې دې ما د نوري صاحب دې خوښه کړه بس چې نور څنګه روان داسې ځواني موږ نه روانه خجی نو داسې دا چې د سوفغه طریقو ته خو چې د سوف خلک څنګه جوړړي خلکو له چل نه ورزي بس تا چا او ځینې وایي چې دا اندې کې چې دې نه دا ټینګوي لپاره ساتي نه لیکي ما یې دې ساته آسان دې نه کچالي کړو نو کچالي کړو دې لیکي کنه سو کې ریکارډ کین وري کړې لیکي زه خو ته تاسو کولې شم ما زره خو جوړه ټینګ دې سو کوم چې اوس ګوره چیکن کارن سوپ جوړای کنه د چرګ د چرګ او د وګی دانې کارن چې دې وګی دانې ته وای نو چیکن کارن سوپ چې تاسو په بازار کې الی نه پاږي کې چیکن وي نه پاږي جوړ او نه پاږي جوړ دانې بس سینې می چیکن کارن سوپ وي زه خو تاکثر وې ما چې دې کې خو نه چیکن ښکاری او نه کارغه پکې خو دا چیکن کارن دې ته وای دې ته چیکن وای چرګ ته او کارن وای د جوړ دانې ته نو چیکن کارن سوپ کې نه په بازار کې چې اخري نه پکې چیکن وي نه چرګ وي پکې کار نه دی جوار دانه پکې نه اوس به تاسو دې سو کوي چې په ډیرو بو کې لکه ډیرو بو کې لکه سی وو بو کې به تاسو چر چې دې هغه لک پوخ کې خیر دې که تاسو لګ یو پیس دوار درې واغ استنو غم تاسو د یو ورکوټي کور د پاره سلور کسان د پاره ډیر شي دې صرف د چرګ واړه یو دوه پیسونه دا په ډیرو بو کې چې کله په خوي نو د هغه سره به تاسو مالګه بل لري نه چوي ازرا چول شي دا بیروس په دې سی واکیږي خدانیا او سپینه زیره به خامہ خوا چوي هم دې چرګ کې بو کې دې چرګ دې بو کې دانیا دا او چې دانیا سره دا او زیره او د ډیر خوالی د پاره چې تاسو چې دا نور هم ډیر خوشی کنه نو تاسو به ادرک لګ او ټکو هم پکې وروا چې دا شین ادرک نه د بل ګو ټکو لا نو درې چې نه شو کنه خپل مقدار سره مال کې نه علاوه چې مال غو پکې لګ لګین مال غو سم چولې کې دنیا یعنی پړی روبو کې موږ د چر خیر یا روخ چر ګم را واغسته ځم او ډیر کسان دي خیر دي ډیر کسان په کور کنه د دولس کسان چې په کور کې دینم زیات نه نه پاره باید کوچی یو چرګ پڑی روبو کې لکه د چرګ په درې سلور باندې وبچو اته او دا دي کې پوخ کې لول نه خودي سره بدنیا اندازې سره اندازې نه سیمه مچول شي سپینه زیره او ادرک او ادرک دا و سره واچ مال کې اندازې سوا چې خه کړي مال ګروس ته به برابرۍ کې پاسانه باندې ټیک دی وخت کې دا وبو به کمیږي نو دا مال کې به بیا سیوا کېږي دا نه خو ته دغه درې شیزونه لا ایسوم نشته خدا چرګ په دې کې ګنټه دوه کې دا په خول غواړي دا چرګ دې کې پوښ شي کله چې دا پوښ شي نو دا بیا داسې تیلې تیلې کول غواړي دا دې بو نه شروع دي دا وبو بل لکه نارمل تور سي خو لا دا وبو بل ختم به دغه بني وچه بنه کنه او مغو بو کې به تک تک نه دا بده نه بار کې دا ډیر ګرمي کټ را کټ کې غن لاول نه بروغ بیا به کټ را کټ کې او دینه به تیلې تیلې جوړه کې ماشاءالله تیری تیری تی جوړ شو او غاډو کی ته گزار شو او سکم دے دادا کا شانتی لړل غواړي بیا او د پخپل دادا پخپل ټینګي خلک دې کې ناشښتیا چي او سی ام سی پکیا چي دې ضرورت بدی کې نشتا خلړی به سي لړی بیا لړی به ساتو ساتو لړلې شي دې سره دا ټینګي لیک ساته پرېګ دا بیا ولړ بیا پرېګ دې سره دا سوپ پخپل باندې ټینګيږي خو دا چرګ دا غچرې دا پکې لا کم پکار دی او په پکې لګډېره پکار دی سوپ دا سینې چې ټوله غوخه غوخه پکې تا تمه او خو دا چاینا سوپ دی دا چاینا سوپ بیا بل شاندې دا هم خیر یاد کوی کی دا غوخه روغي بخکاري خچې دا چاینا سوپونه چینی پکې دا شزونه روغ روغ کاری کنه نو دی چرګ سره چې د جوار دانی واچې نو دی ته چیکن کارن سوپ وي جوار دانی بل لکه یو جوار یو لکه یو روخ چرګی کنه نو یا یو وګی دانی نه بدن سره بستی همدا ژوندې و سره واچو نو دا ټینګ تیا چې کوم دا نو دا د دی جوار د دانی د وجې راځي
ٹھیک ده خلق بکید جوار اوڑا چی رہی ضرورت نشتا یا نششتا پکیا چی او داد دی چرگ دی پوٹی دو جرا جنو چی چرگ پوٹی پکی سوک سینا چی نو بیاد آگی ٹنگ پیان رازی نو بازاری کی بیاد زکا نششتا دادانی پخپل گاگی که حلو چی کل دا او دا پکی پخی گی سر پخی شی چی کل دا پخی شی چی سمر پخی گی دی که ٹنگ پیان رازی نو دی که دا نور مزید خکی دو دا پارا یو سلور اند چی ما تیشی دا چرگی چاینا که تو چیتان وار چیتان وار تو چی چرگی تو پچاینا که او تانا گئی تو اینو چیتان یعنی دا چرگی دا کورنیا گئی دا سی مکسی پینٹ چی کنی لول نیو سلور نو دا پکی وار واچه او دا زر با لڑی نو دا دی سر دا دی سوب مزه نورم سیوا که گی دا سپین والی چی پکی رازی دا تخیط دا دا دی دا چی رازی سوی شو کل چی دا دا شانتی برابر شی و تنگ شی نو دا وقت بیا تاسو دی که دا مال گی مقدار برابر اول پکال سکیاو اوس سیدا دور نرا کوشو بس دا خو تیار شو دی که حسینی شو سره دا بس دا خوراک شو ولاول نه دا گنټه دو دا چرګ دا په خوله خلی کنه او دا جوار دانه پکې او دی کډر سیف چې بیا داخل کوزم ورګه نو نو نه نه نو دا لاول نه دا ساده یاد کنو بیا دا مزید خکیدو دا پاره به بل سو بیا یاد او ټیم هم خطرناک ته خو خیر یادوم نو اوسو دی باندې د پاسه دوه قسمه سرکړی عام کامن ملاویږي چې یو تور سرکړه نو دا تور سرکړه چې دا د انګور اوریجنل هم ملاویږي او اسنس هم ملاویږي ذائقې والا او دی کی اصل سرکړه چې دا د ټولو شیزونو کې د ټولو نه خسر سرکړه چې دا د غنی سرکړه اده جوړول بیا تاسو راایت کی سبب پروګرام کیا کړه نو د غنی سرکړه چې څنګه جوړی ګډیر پاسان خپل جوړیږي غم نو تور سرکړه چې دا پاره کې سور مرزه که چول غواری میده مرچگی نیستور او آقا داسی پری خودل غواری دقا غواری کنه او سپین سرکه چه کما دا چه کم آم ملاوی گی سرش نو پا آقی که پا سپین سرکه کی پا آقی که شین مرچگی کت کول غواری سور نه میده نه سور خو پا تور سرکه کی کنه دا نو دا چه دی که نو دا چه دی که سمرا پاتی کی گی نو دیست دا سرکه نورم خکولی کی گی خکی گی نو لگ غونته که بدا چوله شی او دا مزید خکی دو دا پارا چکل چیتان چی دا چرگی اگه چی دا پو بو که خود که دلی وی او آغا بیا ورکوٹی ورکوٹی کٹ شی و پی دا پاس میک شو نو دا شو چکن کارن سوپ شو او انده والا شو او سو آوائی زج کم تاسل پا خوم نو آغی که بدا دین علاوه یو شیز بل سیوائی چی آبا دیر زیاده نورم مزه کوي هغې کې به په 180 روپۍ باندې مونږ راوالو د خریډي مشروم یو ډبې د چاینا پاکستان کې ملاوېږي کراچۍ والا ملاوېږي اینه به سر کټ کړو یا تازه به وګورو او ورکوټي ورکوټي کټ کړو به د چرګ سره لاول نه او د جوار دانې سره لاول نه به دې کې واچو هغه چې دی هغه څه بل شانې طاقتور شي یا د انتهایي کمزورو مریضانو او خلکو دپاره مشرانو او کشرانو ډاکټر صاحب ډېره مهرباني خواست درته کوم چې یو ورځ پس به راماینده خیر دی ما په سوکم وهو وسر راماینده انشاءالله کوشش وکړو سبا چوټي ده وزګار کېدی سبا لا یره سبا ده انشاءالله بس بالکل غم مکو که ماته شل زرو کې راځم کنه که دیر زرو کې راځم نه نه سیکل باندې سپیډ یادوم سپیډ خا سپیډ زه په سپیډ راځم او دا سیز به جی انشاءالله السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.